اکبر کور کی وریجی لگے دیکھ وریجی پخلی دی چکن کڑائی پخلی دا خبر ہے محمد حسیب بس ٹولو تو سلام سلام شاہ رخ خان روان دے محمد حسیب پٹولو والے سلام کہی تھا چلے سے لگے بہت آیا وقتی وہ سب چور روڑا کرے کرے چشمی میں استعمال کرے چشمی بھی لے جائے جائے کب چھاپ گرا ہوا چور روڑا میں چور روڑا میں پیشہ روڑا چور روڑا اچھا سدا چوی بے وار روڑا بس یہ وہاں تو جائے بس وہ کمرہ جوس آج کمرہ دوری جو تو شہر اسی میں لگے مالک ویجی نو دوری کو نہیں ارباب قبر گئے قبر گئے قبر خالق بو خراب کی دکھال دیتے ہو نیتا ایک نیل دے نیولا ہے یا تو پھر مدینن چوچی دا وش ریز ندنن کلی کی مدسید دے منظر فرق منظر فرق نیدے اور را ایک ریک پارک دے کسوک نیز دو بے کسون رسے وے تم رکو خبر رہو نیدے
شیخ جنید تا مو ډیر غاو کو خورنګ نه ویرتی پاتنه پای موبایل باندې جنید موبایل باندې او چې مازو کې دا څه چل اچھا دا لور دی جنید دا لور 15 کیلو غوښه خو نور ځان ته وایي ځکه چې ګولې اچو ال راوند وی کوي نه ګټ ولا دې طرف تر وړې نه ای ظاهر ډاکټر نه غره ګولې ځان ته راوړ قسم پخ دی پورې شاړي وتا سوکا خبر ہے کمران پڑے انورو کمران پڑو کما چلو کمشن پہ چا چلی کری دی پورتو السلام علیکم پوات پوات دی پچی پوات پورتو السلام علیکم سلام منظر پاک نہ اور منظر پاک نہ وعلیکم السلام علیکم سلام چیتے نا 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 محمد علی میا کو پا دبئی کرک پارک کے تو آغا اخرا دائی ای مولانا دی پورا بسم اللہ الرحمن الرحیم دماغ رشتہ پا خایا اسی پو ان لین دے جی اسی پو دی پورا پورا نیسو آتا چکم دے مجید دی پورا اخرا موی اسی پو استاد مدر اگل جو ہوا دائی بشیر دی پورا بشیر وای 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 بشیر زبردست پا خایا بشیر تو بشیر بھائی بشیر بھائی سلام کوا سلام سلام وعلیکم السلام بیٹم کی بشیر تو سلامونه نه شبیر لپاره شولا لگا شبیر بھائی دوا سلام ها اونې څه دغه څه لگا باندھ بھی کم تھا بیٹھے روز تو نور روشی بھائی بولے کو یا اوتو دا روز دا شاپ کا غلا کھن نہ دروڑا پاس تو لیو سے تو میں تو شیم ہاں تو تے ہیران کو کھوا ہاں اے او سے کو شدا بے دوست کی خروب بے تکو کھا لائیو وعلیکم السلام علیکم